د نورستان وانت ویګل جمجګل دره هغه دره چې دلته د اسلامي امارت تر تک څخه وړاندې سخت رواجونو ډیر ځوانان به میرمنو او ډیر میرمنې به مړو پاتې کړي وي. اوس دلته د اسلامي امارت پر تک سره دغه بد رواجونه لمنځه تللي چې د خلکو د تود هرکلی سره مخ شوي دي. پخوا دلته هغه بد رواجونه چې د ولسي مشرانو له لوره ټاکل شوي وو ډیرو ته خوښ خو ډیرو ته د منلو نه وو. په ویګل دره کې پخوا د یوې پیغله د ولور بیه د 2 تر 3 سوه څارویو پورې وه چې له امله به یې ډیرې پیغلې او ځوانان بې ودونو پاتې وو. پخوا جهاله نه ده ونه یو رواجي پاتې شوې وه د خلکو باندې یو تحمیلي رواج و او د رواج نه به څوک نه شو دغه کولی او د 400 بیزۍ به هم ورکول د پاسه 15 سیلی 9 سیلی پسونه چې یو سیلی تقریبا 6000-15000 افغاني خخ غټ غټ پسونه هغه به هم بیا هلته خوړه عام اصلاح کې خواړه چې وای هغه به هم وړل تقریبا دا جمله داسې 400-450 پر دغه خیده او یو 15 چې موږ عقلن چې 6000-8000 کې حساب کړو تقریبا داسې 6 لک نه نیولی تر 1.5 لک پورې مصارف راتله او دا یو غلط رواج و. پخوا اوس د اسلامي امارت پر اتک سره په ویګل دره کې دغه بد رواج له منځه تللی او د یوې قانوني پریکړې له مخې د یوې پیغلې ولور تر 50 بیزو راښکته شوی دی. دغه پریکړه د ځایي ولسي مشرانو او ځوانانو لپاره یو ښه خبر دی او هرکلی یې کوي. مخکې د دې نه ډېر هر قسم رواج و چې 400 بیزۍ نه تر 1900-300 او 200 بیزۍ هم چا او ځینې خلکو 100 بیزۍ هم اخیستله خپل خپل خوښ سره او اوس الحمدلله د امارت اسلامي پر تک سره د متحد المال احکام صادر شوی دی چې هر ناوې هر کس چې واده کوي 50 بیزۍ ورکوي یا 2,50,000 افغانۍ ورکوي. اوس دغه امارت اسلامي پر تک سره ټول ځوانان خوشحال دي الحمدلله ځکه چې د هر ځوان دا غواړي چې واده وکړي هر پیغله هم غواړي چې هغه واده شي. دغه پریکړه نه یوازې ولسي مشرانو ته د خوښۍ وړ ده بلکې ځوانان یې هم هرکلی کوي. دوی وایي پخوا به د دغه بد او سخت رواج له امله ډیری ځوانان بې میرمنو وو خو اوس به د دغه پریکړې په اساس په خپل وخت واده کوي. ډېر خو داسې دي چې د خوشحالۍ له امله دوه ودونو ته زړه ښه کوي. پخوا داسې وو چې 2,00,000 روپۍ 1,50,000 روپۍ هر چا به داسې اخیستله خپل اختیار لرله. اوس د امارت اسلامي تر تک سره چا چې دوه نیم لک نمبر چې څوک واخلي جلوی ولسوالۍ ته کشف کوي هلته محاکمه کوي که نه په دې کې ډېر دغه شوی دی انشاءالله. بوډاګان هم دوه ښځې کوي او ځوانان هم دوه کوي او بس ارزانی ده نو ته خپله څو ښځې کړې؟ ما خپله شکر دی دعا کړې ده بس خوشحاله بس یو بل امر عده لرم او شکر الحمدلله موږ په دې خوشحاله یو د امارت اسلامي راتګ سره او دوه نیم لکه یا تګوا یا لسوا سره موږ دلته واده کوو ځکه دلته سهولت شو خلکو د عمر تیرېدو سره واده کول یعنی عمر په نیمایي کې کول اوس شکر الحمدلله 15 کال 14 کال داسې واده کوو خوشحاله. خپله څو ودونه کړی دي او څو ودونه ته نور فکر دی ستا؟ بس یو مې کړی دی دوه ته راده دا یوه بېلګه وه. په نورستان ولایت کې نور هم دا ډول پخواني رواجونه شته چې د خلکو د خوښې وړ نه دي خو تمه دا ده چې اسلامي امارت به دغه سخت رواجونه له منځه وړي او خلکو ته به اسانتیاوې برابروي. پرویز مومند، شرق راډیو تلویزیون، نورستان، ویګل دره.